Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I am Muhammad Naqib, your English teacher for online classes. Students څنګه چې تاسو د پته د تاسو آنلاین کلاسز شروع شوي دي نو په دې آنلاین کلاسز کې چې د انګلیش سره ریلیټډ تاسو د انګلیش د ټیکس بک سره ریلیټډ تاسو د انګلیش د ګرامر سره ریلیټډ یا د انګلیش د پیپر او د ایگزام سره ریلیټډ څه قسم مسله وي څه قسم تاسو پرابلم وي نو تاسو د دې سافټویر په ذریعہ باندې یا د کال اس ام اس په ذریعہ باندې رابطه کولای شئ اني ټایم کولای شئ کوشش وکړو چې تاسو مسایل ډیر په سمپل ساده او اسانه طریقه باندې حل کو تاسو ته په انګلیش کې څه قسمه مسله نه وي ان شاء الله العزیز اوس د دې نه بس راځو دې خبرې لا چې د انګلیش څه اهمیت ده نو دا خبره د چانه څه پټانه ده په دې باندې لوی وړ ټول پوهې دي چې په دې موجوده دور کې په دې ایڈوانس دور کې د انګلیش څومره اهمیت ده تاسو ته په دې ایج کې اهمیت ده تاسو په کالج لیول باندې د دې نه سیوا با انګلیش تاسو په کار راځي یونیورسيټي په لیول باندې دا غینه سیوا به کار راځي نو خبره ده چې د دې ټایم نه خپل بنیاد برابر او مضبوط کو په انګلیش او وس ځانم پوهه کو په بنیادی سيزونو باندې نو ډیفینټلی بیا په کالج کې د دې نه ګرانی پاغه بیا پوهیږي چې د دې ځنه بنیاد ته برابري یونیورسيټي کې دا غینه به ایڈوانس انګلیشي پاغه به هله پوهیږي چې تا د دې ځنه خپل بنیاد برابر کړی وي اوس د دې ځنه به بنیاد څنګه د کې داسې سغټه خبره نشته ده بس سمپل یو دوه درې خبرې دي چې پاغه ځان پوهه کې او یو دوه درې د سکارونه دي مطلب چې هغه ته توجه ورکړي نو ان شاء الله انګلیش کې هیڅ مسله نشته ده بلکې انګلیش ډېر زیات لکه یو انټرېسټینګ سبجیکټ دی تاسو به انجوای کوئ که چېرته وله توجه ورکړله دې طرف ته لږ شانتې اټینشن او توجه هم وله ورکړله خبره دا ده چې د اووم دا انګلیش چې دی د دې څومره ووکیبلري ده که دا تاسو اوس نه دې باندې لږ ځان وکړو او دا هم یاده کړله دې کې چې کوم ګرامر دی دومره ایډوانس او ګران ګرامر نه دی بنیادي خبرې دي په اسانه او سمپل الفاظو کې به وایو ان شاء الله خو تاسو پکې توجه لازمي ده مهنت لازمي ده انټرست پکې لازمي ده تاسو ول انټرست ورکو نو د وم کې به تاسو د انګلیش سره خواري کوئ تاسو به یادوي او ان شاء الله پاتم کې به انګلیش تاسو ته یادېږي بیا والته تاسو ته مسله نه ده تم نه هم ته ارساني کې ده نه هم نه بل سم کې بیا اساني خو کله دې ځنم پکې خپل انټرست توجه پیدا کړل او انټرست هم پکې پیدا توجه مل ورکړل نو دا به اساني کې مخکې ان شاء الله اوس راځو دې خبرې له چې یاره ستاسو دا وم انګلیش چې دی په دې کې د 7th کلاس په انګلیش کې څه دي ډېر انټرېسټینګ سبقونه دي پکې ډېر ښکلي پویمز دي پکې سبقونه پکې دي د لایف متعلق پکې سبقونه دي زموږ د معاشرې مطابق پکې سبقونه دي د هیستوري مطابق پکې کې سبقونه شته دي او زموږ د مذهب متعلق هغه سره ریلیټډ په دې کې سبقونه شته دي لیسنز پکې شته دي نو د ډیفرنٹ انګل نه د مختلف طریقونو مختلف انګلز او اسپیکټ نه پهلونه به تاسو ته نالج سره سره انګلیش هم راځي او د انګلیش سره سره به نالج راځي راځو د دې بوک د ټولنه چې کوم فرست یونټ ته لومبه سبق دی هغه یو پویم دی پویم څه دی بیډ ان سمر بیډ ان سمر اوکې بیډ مین چارپای مطلب تاسو پیژنې کټ ته وایي چارپای او کټ او میز کرسي الماری دا ټول سیزونه د فرنیچر سیزونه دي نو بیډ چې دی دا وایي کټ ته د فرنیچر نور سی په یو کمره کې په فرنیچر کې نور څه انکلوډي فار ایگزامپل چیر ټیبل صوفا کبرډ مین الماری دغه سي چې څنګه دغه د فرنیچر ډیفرنٹ سامانونه دي دغه سي بیډ هم د فرنیچر یو سامان دی یو سیز دی کټ ته ویلې شي بیډ ان سمر مین ګرمیا او سمر مطلب ګرمیانو دا یو سیزن دی موسم نوم دی نو موسم صرف یو د سمر نه زمونږ سره څلور موسمونه ګرمیانی یخنیانی سپارلی او خزان نو ګرمۍ ته پکې وایي سمر اوس یخنۍ ته څه وایي وینټر په دې پویم کې شته ان شاء الله وبه وایو یخنۍ ته وایي وینټر دغسې سپرلی ته څه وایي سپرینګ خزان ته څه وایي آټم برټش انګلیش کې آټم او په امریکن انګلیش کې ورته فال وایي اوکې نو چې څنګه ټیبل چیر صوفا بیډ اټسټرا دا د فرنیچر ډیفرنٹ
سامانونه دي او قسمونه دي. دغسې بس تاسو په کور کمره کې نور هم ډفرنټ د فرنیچر سامانونه وي. نو ستاسو هوم ورک دا شو چې تاسو به پکې د هغې نومونه تاسو به زده کوئ چې یاره د فرنیچر نور کم سامانونه په کور کې. راځو دې له دغسې چې څنګه 4 سیزنز دي نو سمر، ونټر، سپرینګ، آټم یا فال. آټم مین خزان، برټش انګلیش کې آټم او په امریکن انګلیش کې فال. سمر ګرمیانو موسم، ونټر یخنیانو، سپرینګ سپرلی او آټم یا فال د خزان موسم. سو بیڈ ان سمر ایکچولی دا یو پویم دی کہ گرمیوں میں چارپائی لیکلی دی رابرټ لیوس سټیونسن. رابرټ لیوس سټیونسن چې دی دا په 1850 کې پیدا شوی او 1894 کې بیا مړو تقریبا 44 سال د ټول لایف او 18 سنچري په اینډ کې په اخره کې لاست پارت چې کوم اخري سچ و د 18 سنچري په کې پیدا شوی. نو دا پویم اصل کې د ماشومان د پاره لیکلی دی، د چلډرن د پاره لیکلی دی او چلډرن ته په ګرمیانو کې سار د کټ نه را پاسېدل ګراني او په یخنیانو کې وختي کټ ته تلل ورته ګراني. نو دا خبره د په دې پویم کې څنګه ډسکس کړې ده ورځو ګورو چې یاره په پویم کې دا خبره څنګه کړې ده او د سمر د بیټ په باره کې دی څه وایي. اوکې سو دا پویم ریډ کوو بیسټ اینز وایو ګورو چې په دې کې څه دي. رابرټ سټیونسن وایي چې In winter I get up at night. In winter I get up at night and dress by yellow candlelight. In summer, quite the other way, I have to go to bed by day. यानी In winter I get up at night. सर्दियों में मैं रात को उठता हूँ. In winter mean सर्दियों में I get up. Get up mean मैं उठता हूँ. एट नाइट याद साथा چې د نایټ سره ایٹ پریپوزیشن راغلی دی. ایٹ نایټ یعنی د پریپوزیشن داسې دی چې د دې څه داسې سپیسیفیک یا آسان رولز نشته چې سړی هغه یاد کړي او بیا به صحیح پریپوزیشن لګوي. بیسټ طریقه یې هم دغه ده چې په کوم ځای کې دا ته څنګه ستا مخې له راشي ته یې څنګه ووینې نو دا به هغې ته خیال کې او ذهن کې به یاد ساتي. هغسې به درته یادېږي چې څومره ډېر ریډینګ کې او څومره ډېر ته د خلکو نه اوري دا برته یادېږي. نو ایٹ نایټ د نایټ سره د شپې سره ایٹ پریپوزیشن راځي. د ورځې سره آن راځي. فار ایگزامپل آن منډے، آن ټیوزډے، آن وینسډے. او د ورځې د صحیح سره ان پریپوزیشن راځي. فار ایگزامپل ان مارننګ، ان د ایوننګ وغیرہ. نو د شپې سره ایٹ پریپوزیشن راځي او دغسې د پویټ هم ایٹ پریپوزیشن یوز کړی دی. ان ونټر آئی گیٹ اپ ایٹ نائٹ. سردیوں میں میں رات کو اٹھتا ہوں. اوس خبره دا ده چې سړی خو د شپې وده کېږي پاسي نه خو دی وایي چې نه په انګلینډ کې چونکې هلته یخنیانې سیوای او ګرمیانې دومره نه نو په انګلینډ کې شپه زر راځي او دغسې سهار چې ورځ د هغه خاص کر ژمي کې د وینټر خبره کوي نو په ژمي کې شپه زر راځي، ورځې لنډې شپې اوږدي، زر ماښام راځي او بیا شپه لنډي او بیا سهار ورځ بیا نور زر نه راخیږي، لیټ راخیږي. زموږ ځای کې هم دغسې قصه ده. نو دی وایي چې ان ونټر آئی گیٹ اپ ایٹ نائٹ. سردیوں میں میں رات کو اٹھتا ہوں. مطلب سهار لا نور زر نه راختلی، لا تیاری چې زه راپاسم د کټ نه نو دغه شپه دغه وخت کې تیاری نه وي. زه سهار سردیوں میں بے اندھیرے میں. دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پوئٹ کہتا ہے کہ میں سردیوں میں اندھیرے میں اٹھتا ہوں، رات کو اٹھتا ہوں. اینڈ ڈریس بائی یلو کینڈل لائٹ. اینڈ ڈریس اور میں کپڑے بدلتا ہوں بائی یلو کینڈل لائٹ. یعنی میں موم بتی کی جو زرد سی روشنی ہوتی ہے اس وہ جلا کے میں اپنا ڈریس چینج کرتا ہوں. وہ اسکول یونیفارم پہنتا ہے، کچھ بھی کرتا ہے، کاغذ اسکول کپڑے اغوندي او کاغذ اسکول یونیفارم چینج کوي یا اسی کپڑے چینج کوي. ناغوي چې دغه وخت کې چونکې نور نه راختلی او شپه دومره اوږده چې زما خوب برابر شوی نو زه ځان ته سرنا وکم دغه ټایم مطابق یا به شمع لګولو
نن سبا موږ ځان ته بله بله کوو څه ټایم کې بلاټینو. نو راځو دی له چې دی وایي چې زه سار دومره وختي پاسم چې له انور نه یې راختلی تیاری او ما ته خپل یونیفارم چینج کول دپاره لائٹ بلب یا کینډل لګول پکاري. راځو دی ته اینڈ ड्रेस مین کپڑے بدلنا. دلته ड्रेस کپړو ته هم وایي کپڑے بدلنا ته هم وایي. ड्रेस دلته ایز ا ورب یوز شوی دی. با یلو کینډل یلو تاسو پیژنئ یلو چې څنګه یو کلر دی، زرد دغسې گرین چې یو کلر دی، دغسې ریډ یو کلر دی، نو دغه شانتي یلو هم یو کلر دی. کینڈل لائٹ کینڈل مین موم بتی شمع لائٹ روشنی. اور میں موم بتی کی جو وہ زرد روشنی ہوتی ہیں اس میں اپنا یونیفارم چینج کرتا ہوں. دا دو لاین مونږ ته خبره کوي د وینټر د جمی په جمی کې چې شپې اوږدې او ورځې لنډې. خو ان سمر څنګه چې باره ویلو لیکن گرمیوں میں کوائٹ دا ادر وے یہ اس کے بالکل برعکس ہوتا ہے. جو کچھ میں ونٹر میں کرتا ہوں یعنی میں اندھیرے میں اٹھتا ہوں تو گرمیوں میں ایسا نہیں. ان سمر گرمیوں میں کوائٹ دا ادر وے اس کے بالکل برعکس ہوتا ہے. آئی ہیو ٹو گو ٹو بیڈ بائی ڈے. آئی ہیو ٹو گو ٹو بیڈ مجھے بستر میں جانا پڑتا ہے، اپنی چارپائی کی طرف جانا پڑتا. آئی ہیو ټو چې په کوم ځای کې هم رالی نو ته به یو کار چې مجبورن کې هغې دپاره هیو ټو راځي. بار ایگزامپل تعالی ہوم ورک درکړی دی دلته نو ته بار یو سړی گیم کوي ګرځي او رایت شي ته एकदम مرګرو ته وایي آئی ہیو ټو ڈو مائی ہوم ورک، مجھے اپنا ہوم ورک کرنا ہوگا. تب سپسی بازار ته لېږلی I have to take this thing to home. داسې زما کور ته I have to چې کوم ځای کې رالی یو کار ستا اړه ښه یو کړه خرابي خو کولی مجبورا تا باندې کولی هغې دپاره have to یوز کېږي. I have to go to bed by day مجھے مجبوراً یعنی دن کی روشنی میں اب بیڈ کی طرف جانا ہوتا ہے، بستر کی طرف جانا ہوتا ہے. دغه ځای کې بیا د ماشومانو هغه د څوم چې د ټولو وړو یو شان خوي چونکې د وړي ورځې اوږدي نو شپه زر نه راځي ورځ اوږدی او بیا د په رڼا ماښام وایي چې زه مه اوده کېږم. نو د ماشومانو دا نه خوښ چې سار هغه وختي د کټ نه راپاسي په تیاره کې په سمر کې خاص کر په وړي کې او بیا ماښام هغه وختي اوده کېږي. دا د ماشومانو نه خوښ، وختي اوده کېدل هم نه خوښ، وختي راپاسېدل هم نه خوښ. نو شاعر دا پوئټ چې کوم دی رابرټ لوئس سټیونسن همدغه خبره کوي چې یاره ایز ا چایلډ آی ان سمر آی گو ټو بیډ ویری ارلی اینڈ ان ونټر آی گیٹ آف آلسو ویری ارلی ان د مارننګ. او زه سهار وختي پاسم په سمر کې په ونټر کې یعنی د یخنۍ په موسم کې دا وختي راپاسېدل او د ګرمیانو په موسم کې وختي اوده کېدل دا زما نه دي خوښ او مجبوراً داسې مالا کول دي. نو د رابرټ لیوسن دغه خبره کوي او د ماشومانو یو قسم یو فطرت یې موږ ته په دې پویم کې بیان کړی دی. دا فسټ سټینزه ده انشاءالله د دې به نوټس او د دې به ایکسپلینیشن هم تاسو ته په ریټن فارم کې ملاویږي. په دې کې څه مسئلې ووکیبلري چې پکې څومره هم ده ووکیبلري پکې ونټر دا راځو به دې به خبرې کوو چې یاره دې کې نور څه خبرې دي بیا هغه به انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به تاسو ته په نیکسټ کلاس کې به تاسو ته د دې متعلق نور هم خبرې وشي تاسو ته به دا بالکل کلیئر انشاءالله څه مسله وبه که نه